السلام علیکم دادی ملګری ته ما لینک لګلو چې ته اکاونټ څنګه کریټ کې زته طریقې خېما بایننس اکاونټ څنګه کریټ کوم موږ به په دې لینک باندې وځه کلیک کوم صحیح شو اوس به زه لړ شم ښه دا دلته رالم دلته به ته خپل ایمیل پاسورډ ورکې که ستا اکاونټ نو دې کې به ورکې کنی نو ته په دغه باندې موبایل نمبر باندې کریټ کول شي صحیح شو نو څه به زما خوشته آلریډي خو زه تاسو ته چې تاسو به څنګه اکاونټ کریټ کوئ زه به کریټ اکاونټ باندې وکې کوم دلته به ته خپل ورکې ایمیل او دلته به خپل ورکې پاسورډ شیر سو ورکې لکه زه به ورکم ما لکه دا ورکه صحیح شو دا ما ورکو دغه پاسورډ ما ورکه صحیح شو د هغې نه پس به ستاسو د وی کو لکه ستاسو ریپ کوم کسان یې کریئټ اکاونټ آی ډي نو آی ڈی ته بس هغه که تاسو ورکوئ مو که نه ورکوئ نو آی هیو ریډ این اګریمنټ یا به کریئټ اکاونټ باندې وکړو صحیح شو یا هغې نه پس به ته دا غشې به داسې بوځي دا به دلته پوره به کړي چې پوره دې کوو دا به پرېږدي ستا اوس اکاونټ دغه شو ستا وي چې تا ته موږ جیمیل ته نوټیفیکیشن هلته به جیمیل ته به تاسو خپل اکاونټ ته بور شي جیمیل ته که یاهو ته چاهي که جیمیل وي هلته بور شي زه دلته رالمه ګوره دلته تاسو ماته رجسٹریشن کوډ راغی څه دی 499 57 3 زه به دلته ورکم 499 57 3 499 57 3 دا زما کوډ شو او بیا به زه دا اوس کنفرم شي اٹومیټک صحیح شو اٹومیټک کنفرم شو دا به اوس سٹارٹ ٹو لرن تا ته وي سٹارٹ ٹو لرن دا به موږ څنګه کوو نو هغې کې بیا تاسو لومبی اکاؤنٹ کریئټ کړئ ښه ایزی دی صحیح شو اکاؤنٹ چې تاسو کریئټ کړئ یا به تاسو پلے سٹور ته ورشئ د هغې نه به ځان لا دغه وکړئ ایپ به ډاؤنلوډ کړئ پلے سٹور ته به داسې ورشئ داسې شور کړئ پلے سٹور ته به راشئ دلته به ته BINANCE بایننس به ورکې صحیح شو دا به ستا سره ایپ راشي دا به ته کلاو کړي زما خو آلریډي اوس اکاؤنٹ دی کلاو شو نو دې کې به ته خپل اخکې ایمیل به ورکې چې کوم دې پاسورډ ورکړي هغه به ورکې بس ستا اکاؤنٹ به کریئټ شي هغې نه پس چې ته راشي نو دلته دې ته به راشي یو منټ سوری دلته به راشي دلته ویریفای ته به راشي چې ویریفای ته راشي نو ستا نه به سوری دغه غواړي پرسنل ډیټیل کې به ستا نه بیا دغه ډرایونګ لایسنس بران غواړي یا به پاسپورټ کاپی غواړي یا به ایمرټس آی ډي یو به په کتاب لوډ کړي چې ستا کله اکاونټ ویریفای شي نو تا سره بدل تا ته به هلته شین ټکې راشي ستا اکاونټ ویریفای شو نو بس هغې نه پس پکې بیا ته انویسټمنټ کولی صحیح شو مهرباني